مړه کپور اخ مړه ډیرو لګو دار ته وځي چای بس کی یاره چای څو کن پکار دی زکه ستړې ستومان او بلکې دا خبره چې موږ په کتلې نه چې څنګه چای پخې پکار دی چې سړې اوس کی لګي چای دا سره کنا چې په څنګه طریقې سره چای پخې ګوره بس نن مرکې سره څه کړي داسې زبردست چای بدي ته پخې کوم بالکل پدې تنور چیرته ځه پخا کم نغې به خوند ډېر زبردست خوش ګوره ګوره زه خو یم چې په غریبې پکې کوم نه کنه پدې باندې پخا وو یې چې ګیس نه وځي نو باندې هغه وو دوت پتې چې وینې هغه بیل رنگ کې وي نه کنه بس ته پیې ده نه بیمار نتی مل اس نے کی دی رضا ڈاکٹر خرچہ دی پما پورا پواڑا بڑا میں نہ لگی کو بس تو کے مجبوری دا اس تے چائے شام کی نو بیا ہو گئی ار رنگ اس کی اس نے کی گئی مل تا کول میں مار ٹس کری بھلے تے سر جانی سو پروگرام تیار پاتی پکی پرتی بھی بولے ریلی نہیں زڑی چائے دیر بنے اس کا ہی ختم مرا یو خود را بند چای داس اس کا یو دے کامی بخ دی ندی دین کو ندی سا دین کو مرا اس پتہ ما دین شیخ خیال کا وا مرا دا کی کار کو سڑے نہ کئی کنا تا تا کی کم کار را پتہ ولی نہ تا تما وی دی شے نو پورا خیال سا تا ولی کار اوشو
Thank you.